سلام علیکم ګران پښتنو ملکی اثر یما د ثوابې مانیرې یو پښتون رو را سره رابطه کړې ده که د ثوابې مانیرې هر یو پښتون دا ویډیو ګوري نو د ثواب د پاره شیر کې مازور دی غریب دی لاچار دی یو ویلچیر ته ضرورت دی او ډیر زیات غریب دی ما سره رابطه وکړه ویډیو د سره شریکوم ویډیو په اخره کې وګوره د الله د رضا د پاره هغه وی چې ما ترې څوک پیسې نه را لیږي دا یې د موبایل نمبر دی تاسو کتی شي دی تصویر دی تاسو کتی شي هغه وی چې ما له څوک پیسې نه را لیږي ما له راشي ما د پخپله باندې بوځي صرف یو ویل چیر دی مال والی روجره روانه دا غریب دی سوداله دی سود سوداله دی بازار ته نو ویل چیر ضرورت دی ورته د الله د رضا لپاره دا ویډیو شیر کړي چې داسې یو پښتون رور ته ورشي چې راشي او دې رور سره ودرېږي او دا ویل چیر ول واخلې نو دا بس تاسو ډیره مهرباني او په دې ثواب کې چې چا دا ویډیو شیر کړه او دې رور ته دا ویل چیر ملو شو نو په دغه ثواب کې هغه هم شریک شو د الله د رضا لپاره دا ویډیو شیر کړي او کوم پښتون ګوري زموږ دا ویډیو نو مهرباني وکړي چې دې غریب انسان ته دا ویل چیر واخلې د دوی په ډیر زیات کار روان شي وسلام السلام علیکم څنګه لرونو بایګانو خی جوړې ملکیا سر روډ ته یو درخواست کوم مونږ ته د دې خو مسله ده چې تکلیف دی راته ډېر زیات هغوی ته مونږ وایو چې زمونږ د آواز اوچت کړي مسله دا راځي چې زما وس نه کېږي غریبي مې نه ډېره زیاته ته علاج ملاج مثلا نه زه جزان نه علاج وکړم خو څه وکړم زما سه وس نه کېږي ډېره زیاته غریبي مې نه نو مونږ ته چارج والا ویلچیر ضرورت دی زارونو بایگانو تا ویم مسافر تا وایم ما سر ایل پو کشی زدان دا ویلچیر وادا دا سیم نا چه ما تا پیسی رو لگی پیسی ما تا مر آلگی ما سا پخپل ملاقات و کئی ما خیل بوزی و دا ویلچیر رو لوالی نکو سوگم لا بیتم نسکی زمین دا موبایل لمبر دا زیرو تنسا ویک تر یسی سیرتانی دو سو چوان دا لمبر دا مزمین و سوشنگو تا دیر زیادی دواغانو و سلام